د ننګرهار ولایت د احصایې او معلوماتو اداره د ولایت مقام په لارښوونه په جلال آباد ښار کې د برېښنایي تذکرو د ورکړې په موخه څلور نوي مرکزونه پرانیزي او په همدې موخې ورته د 200 مامورینو د ګمارنې لړۍ پیل کړې چې په ترڅ کې به تر کار لاندې 15,000 دوسیو چارې بشپړې شي. یاد څرګندونې د دې ولایت د احصایې او معلوماتو ادارې رئیس د ننګرهار سرپرست والي تمیم عارف مومن په مشرۍ ولایت مقام کې د اداري مجلس په غونډه کې چې د زمري په شلمه جوړه شوې وه وکړې. د ننګرهار سرپرست والي تمیم عارف مومن د غونډې ته د خپلو خبرو پر مهال د احصایې او معلوماتو ادارې څخه مننه وکړه چې په لارښوونې د خلکو لپاره د سهولتونو برابرېدو په موخه نوي څلور مرکزونه پرانیزي. همداراز د پیښو پر وړاندې د چمتووالي کمیټې غړو څخه هم مننه وکړه چې د کوز کونړ سیلاب ځپلو کورنیو ته یې نغدي، خوراکي او نورو توکو مرستې ورسولي. هغه د ولایتي شورا غړو څخه هم مننه وکړه چې په مشورتي لویه جرګه کې فعاله ګډون وکړ. نوموړي د شهیدانو معلولینو چارو امریت کې د وثیقو ارزونې په موخه د کمیسیون د بیرته فعالېدو، جلال آباد ښاروالۍ ته د نرخونو کنټرول، سټنډرډ ادارې ته د سوداګرو اړوند د سیمنټو د سټنډرډ برخه کې د ستونزې اساسي حل کولو، تدارکاتي برخه کې د شفافیت او ګړندیتوب، چینمتري او سرخاب پل کارونو د ګړندیتوب، برېښنا پرچاوۍ ستونزې حل کېدو او یو شمېر نورې لارښوونې وکړې. که په درست شکل تعقیب شي، کمیسیون چې د نرخونو د ټاکلو لپاره کښېني، د بازار څخه نرخونه اخلي او بیا هماغه نرخونه په نرخنامه کې ځای په ځای کېږي او متاسفانه هغه نرخنامه بیا په درست شکل باندې نه تطبیقېږي. زما هیله دا ده چې اول خو د نرخونو د تطبیق لپاره چې دا کوم معیار دی، د دې ارزونه وشي چې دا په کوم معیار باندې دا نرخونه ټاکل کېږي د بازار لپاره. آیا تر اوسه پورې ګمرک ته رسیدګي شوې ده چې هغه سوداګر چې زموږ ستاسې اموال ګمرک کې په یو مشخص نرخ باندې محصول کوي، آیا هماغه نرخ مطابق نرخونه دلته په بازار کې ټاکل کېږي او که نه؟ دلته یو بل معیار موجود دی. ګمرک ریاست څخه مو هیله دا ده چې د نرخونو د ټاکلو د کمیسیون سره د هغه اولیه توکو همکاري وشي ترڅو په ښار بازار کې نرخونه په درست شکل هغه د مومن ویل د ولایت مرسیال حبیبي کاکړ په مشرۍ د خپلواکۍ د 101 کالیزې د منځنې په موخه کمیسیون جوړ شوی چې عملاً کمیټو کار پیل کړی او ټولو مسؤلینو د لارښوونه وکړه چې د خپلو دفترونو څخه په دې برخه کې چمتووالی پیل کړي. نوموړي زیاته کړه د لوړو زده کړو وزیر ورسره ژمنه کړې چې د ننګرهار پوهنتون د شریعت او حقوقو پوهنځیو ودانیو او نړیوال اسلامي پوهنتون احاطي چارو اړوند ستونزې د حل په موخه ژر دې ولایت ته یو پلاوی رالیږي. دری عمده پروژه چه اوس هم در تشویش لان دیدی آقا تشویش باید رفت شی در شریعت و خوب و پونزی و در اسلامی پوهنتون موضوع تشویش لان رفت نده. وزیر صاحب من سر جمعه نکرده در چه پدی اونه که با آقای حیات راست در ریسپ سیکتوری در موضوع سر تاسی تحقیب که جمعه داوه چه اون با حیات راوست و اول با در اسلامی پوهنتون موضوع چې زموږ ستاسو نظارتي کمیټې کې کوم راپور ورکړی دی تاسو سره همغږي کې او تاسو سره په ګډه باندې هلته لاړ شي او د هغې څخه وروسته نتیجه ترلاسه شي او په هغې باندې اجل اجرا وشي. په دې غونډه کې د امیر شهید سراج العمارت بڼونو ته د ښاروالیو اطلاعاتو فرهنګ ادارې له لوري د ښکلا او عایداتي سرچینو په توګه د پلان جوړونې پرېکړه وشوه. همدارز کرنې رئیس نصیحتي او تولیدي بڼ په توګه د مملي باغ د جوړولو په اړه د هڅو له پیل کېدو څخه خبر ورکړ. د عامې روغتیا رئیس د کورونا ویروس د کموالي څخه خبر ورکړ. ټولګټو چارو رئیس د کم ګمارل شوي کمیټې په مرسته د سرخا پول او چلمترۍ سړکونو کارونو د ګړندیتوب ډاډ ورکړ. برېښنا ریاست مرسیال ګډونوالو سره د برېښنا د پرچاوۍ او سون د پاړه او د عدلي رئیس د شمشاد هوټل او متری سړک اړوند قضیې په اړه معلومات شریک کړل. اداري مجلس په غونډه کې مسؤلینو په یو شمېر نورو موضوعاتو هم خبرې اترې او بحثونه وکړل.